بسم الله الرحمن الرحیم ډیر ګرانو قدرمنو کتونکو او اوریدونکو زره بیا تاسو په خدمت کې د برکت رمضان ټرانسمیشن سره حاضر یو په سره پروگرام کې منور د منور طرف ته ځو السلام علیکم وعلیکم السلام منور سنگھ بالکل ٹھیک ٹھاک سمرم چې کتونکو دی ټول ته ډیر سلامونه او جی دې وای چې کوم دې زمو پروگرام کې دا خوندور خوندور کول دا شانتی کټه میټه جوړول یا پیګه کول دا شاهجهان سے پلاس کی شاهجهان سے السلام علیکم سلام اجازت وای تاسو خیر ټیک ټاک مې تاسو شکر الحمدلله ټیک ټاک خیر کړی شاهجهان سے نن مسل جوړو نن به مونږ سویټ ډیش یو بل روړې خپل ویورز د پاره نن مونږ شای ټوکړې به جوړو غي د پاره ټیک شو اور ور سره به مونږ نګټس جوړو چیکن نګټس صحیح او یو دا ډیر کوئک ریسیپی رسنګ چې تاسو سره کته چیکن کور کې وی تاسو کوم دې زه خو هم دا زوم په ریسیپیانو کې بالکل کوئک ته ویل چیکن تاسو سره الریډی کور کې پروت وي تاسو بغیر چې کوم دې پہله کټ کوی بیا بای کې زین کې سوچ کوی ساچو دې کې تاسو ایک دم مزاګی ته میرینیشن وکي چیکن راوالی هغه چې کوم دې خپل حساب سره کټ کې سو کیوب علی سو چې کوم دې کنه سلایس علی تاسو هغه والی او هغه سره چې کوم دې سور مرچ کې مالګا چلی ساس او سویا ساس دا سره ټچ کې او سره انډا او بریډ کرامز کې تاسو فرای کې دا ډیر کوئک تاسو 5-10 منټ کې خپل چیکن نګټس آرام سره ایزی کولې شي کسو کې سلاد و سره بیا سیډ لگار نکشته پاره کې دي کسو کو سره کوم دي چپس کې غدي اساس خپل دغه دي ډیر زبردست صحیح ده بل دا شای ټوکړي خبره کوم ګو شاجا صاحب دا د مغلیا دور خوراک دې کسینګا نه اصل کې یو وخت وی یو زی وی کنه چې لکه تاسو یو زی تلاړ شي لکه څنګه حج کې زونه دي یا د کشان چې کوم دې سریلانکا کې ڈھاکا دې هغه د پوجي هغه ڈھاکا مشهور وی یا تاسو حیدرآباد تلاړ شي هغه زموږ حیدرآبادي بریانی مشهور دي تاسو یو زی وی یو زی کې یو فیورټ یو زی جوړ شي وی کنه څنګه چې تاسو په خوا په زمانه مغلی اعظم یا د ټیپو سلطان شو دا هغه چې کوم یو خوراک یا یو دور یا چا کتلې وی کنه هغه نه بس دا ریلیټډ وی راځي سلام مرحبا صحیح ده او که خیر کو دا حیدرآباد ولا چې کوم بریانی دا جی ریادی نمبر وړي جی بالکل عام د دې خو سم مسالو کې چل دی یا خو سو بس ته بس مسالو پوری مې کړل لکه څنګه تاسو نن سبا چیس کې تاسو به یونیورسيټي روډ نه دومره لري بل ځای تر تاسو به کوټه چاو پسیزو ولی هغه یو خپل یو نوم جوړ شي یو ټیسټ تاسو دغه شي آی پس تاسو به هر ځای تا هم خاطر کیږي اور بل دا وی چې یعنی تاسو ته روټین نه هټ کې سټرای کول زرم کیږي اوس دا حیدرآبادی تاسو خبر اوکا لکه یوزوالي مونږ غا بومبي بریانی اینڈ سپایسی بریانی وغیرہ خرو کنا نو بیا حیدرآبادی چې واور نو مونږ ته لګي چې مې بي دا بریانی کې سن نه وي اون دې ټیسټ وی زه که بیا زړه کې چې ټرای کو بالکل بالکل هوا خود دا ټرای کې خامخا مخه کنو سنی راغه مې طریقه وو واه شان دی وی خود دې چې کوم غا مسله ده هغه بلا مسله ده بالکل نو هغه مسله چې کوم دې کنتا سو خا مخه په بریانی په بریانی چې کړه جوړوي هغه مسله ټرای کې ولې چې مونږ یو ځل هغه جوړ کړی وګنه مانو نو کور کې ما دا دري مې فرندز رالو دا غي چې کله خو راوي چې یار دا چا جوړ کړی دا کنه دا بریانی نو مو ته بس کور کې جوړ شوی دا نو ماته نه چا جوړ کړی بډر خو له مصالې ور کړی دا ها نو و خو ما بریانی و خو نو می صرف حیدرآباد کې مصالې پکې چینج وا نو دیو جن چې کم نه کنه غا چینج وا بالکل 12 جی پروگرام کې تاسو مو سره شرکت کوئ 8484 2500 ','','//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 
هغه اخري زور چې کوم دی موږ راکړو دا سیمه چې اختر نږدې شي نو خامخا سوګ ساسو دې کارونه چې کنده کنه پندنګ کی وی بالکل لکه اوس لټس ته تاسو ته بانک کارونه دین تاسو دوه بجو نه پله پله واغې کوي کارونه مخې او کبه دوی دوه بجو نه پله پله با بانک کار کوي ځکه چې بانک بند شي نوم نه بندګي 130 باندې دې بند کی وی بالکل هغه کار چې کم دې کنه غب کول وی او دین علاوه چې کم دې کنه نور فار ایگزامپل تاسو دا اهل او عیال یا مثال کوم دې ګوندیانو یا د سر ریلیټیو چې سره کار وی هغه په تاسو باندې نیم پندنګ کی وی تاسو هغه د کم نه کوي بله درې ورځې په څلور ورځې په سختر دي نو راشه دا کار زر چې کم نه ختم او بالکل اکثر خلکو ختم وغیرہ شروع کړي قرآن نو ته دا ټینشن وی چې موږ په ټایم باندې خپل ختم پوره کو او اینا علاوه اختر د لپاره تیاریانی شوي شي او اینا علاوه د اخري عشره کې خلک کوشش کوي چې افطاریانی او کې خپلوان خپلوان نو دا یو دا ګرځیدل په کې دا سارا ټایم چې کوي کنه دا لګوت کې بیا سړی چې پته ولې سړی چې کم دی کنه دا شي لګ دغه کې
ډیسټرب کی بس بیا نه پسره کوم چر روزي چې کوم د کنه نن ته اوره کیدله یا موږ ته روزه ډیره سخت ده اني زنده وی سړی پکې کړی دلې بل دادا مانور ټیک شو ټیکنالوژي کې چې تم د لایف آسان کړی دي دومره کله کله د ټیکنالوژي بیا سر درد هم جوړ شي اگزیکټلی نو هغه شان دې سره کلټ سره غاړي دې نعمت دي او تاسو غاړي ته خراب شو بجره وکړه بیا بیا زه مړ دې ټینشن بیا جوړ شي دا چې یو غریب کس کتلو بایک پنچر سړی دې لوړم ها خو هغه ډېر سلو سلو روانو بایک نیولې سلو سلو روانو نو ما اوس هغه ټایم په دغه هغه چې کوم مسله وایا دغه چې کوم درد هغه ما فیل کولې شو ها چاله کرو جدا ګرمي دا ټایر پنچر دی دی مجبورن پنځه منټه لس منټه شل منټه نیمه ګڼه دی اوس پیدل ځي ځان پر اسی چې دا موټر سایکل چې کوم دی چې تا غته درې پنچر یې ورته نو دا چې کوم دی ټیک ټاک کی بالکل نو ایو کوشش دا کوي کوم دا کرونا چې تا په ټایم سره کولې کنه ورو پر نو دا بیا بدا شانتي حل نو چې کوم موږ چې نن پر جو ډیر سخت وو ما دی لګي کنه بالکل ها نو دا مانو دا شان دي کی کنه نه کدا سفر دا ټول کرن یو ورځ تر جمع کنه مې تاسو ته نه بیا د سټینشن کی کی کوشش کوي چې کوم تاسو کار وی کنه هغه وخت نه پهلا یعنی خیر دې نیم نیم کوشش کوي چې نیم پهلا او کین نیم بعد کیو کی لیکن ټول یو رسته مې اک دی اکثر خلک لیدلی وی چې ایو وی چې موږ د اختر شاپینګ و اختر نه یو ورځ مخ کی کو نو ای هغه ټول شاپینګ شاپینګ خو بیا یو شی نه هزار شیزونه وینا هر څه یغه د اختر نه یو ورځ مخه تکی دي اکه صرف د کپړو شاپینګ نه کې کور د لپاره ګروسریز هم وی کور د لپاره سامانونه هم وی نو بیا د لپاره ډیر یو هډیک شانتي جوړ شي لکه روزم وی او اخري روزم وی اختر ټینشن هم وی او بیا د ټول کارونو ټینشن هم وی زه کوشش کوم چې بالکل سٹارټ نه خپل کارونو ډیوایډ کوي اینڈ سلو سلو کول کوشش کوي تاسو زموږه مرګرو مانور نو هغه بل ډیر کریټیسایز کولم کنه چې ارته ټول کارونو چې کم دي راوړې راوړې اینڈ ورځ ته راولې کنه نغمه ونه در خپل ایزام باندې ایزام باندې کول کړی نو درې اوجو پر تو ودا زم دا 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 کنه ودا ته یو کار نو ودا ته یو کار ودا ته یو کار نو ا کارونه با هغه یو داسې بل ایکسترا ابجیکټ کې خلو کنه دا ور دا څومره غټ غر جوړ شو ونه ته کوشش کی چې دا ټول غر ته په اخر ورځ کې چې کنه کنه عبور کې نو دا شانته نه کیږي ورو چې کم کسته یو کار وینو خیر دی ګندل لټیو کا ویکا ویکا بالکل ته پکې ورځ ډیلی راولې کنه ورځ ډیلی دا چې کوم دې کنه بیا ډېر غټه مسله جوړ کی او پاسې اخرې داسا دی چې هغه بای نیچر لګ ټیک شو اورګنایز شانتی وی اورګنایز شانتی وی بس خلک ډېر بای نیچر سست وی سست وی لګ هغه وی چې را ټیک شو کار سره کوم بالکل کوم ورس پکې دی رشي بیا بالکل سبب یو کوم کوي اپ پکې دی رشي شارټ اگزامپل تاسو را د بجلی د ټلیفون بل در در کما د ګیس بل در در کما خو ته بلی ګری چې بي د فرانت کې ډیټ چې کوم د استا فاینل ډیټ دینم پستا باندې پینلټی لګي پیسې مو سره وی هر سبب وی سبب وکم یار سبب مړ بس سبب وکم دګي بیا په هغه باندې جرمانه شي جرمانه شي بالکل اوکي ورکه شانته بریک ته بریک نه پاس به دوباره زو خپل مو سره وسه جی یو ار جی سر پتا ست پروگرام کې ار کلی وایو او د ټایم کې دا څه کار کوي شاه جان سره طرف ته غونډه کې سر ورخ کار کوي چې صحیح حساب کتاب روان دلته شاه جان صاحب جی صحیح کې سره روان ده بس بوم دا د چیکن نګټس لپاره چیکن میرینیشن کړي دي ټیک شو دا موږ س انډه کې انډې نه پس بیا چې کوم دي دا موږ دي دغه کیو وایو بریډ کرامز کې او دا موږ دي اویل ته ور واچو صحیح او زمون چې کوم دا د شای ټوکړي واغې د پاره موږ بریډ چې کوم دي پهله اویل کې معمولی غونته کې هلکا براون کولی چې دا براون نه کې دي ټیسټ ناراضي بیا دې ته موږ د سیډ له شیره جوړ کړو ولګ موږ په دې شیره کې کیدو ویل چې دا نرم راشي کله تاسو په فرای کوي او ډایرک دې مانتا چې کوم دي میرینیشن واچوي کنه په والا دا ولګ سخت راځي دې کې چې تاسو کوم دا وایټ والا دغه سب کوم دغه دې کنه سنو مې بریډ لګ موږ کوم دې چینه کې خوده کنه نو د دې دنه نو بالکل دا سافټ راشي بالکل نرم راشي او دا شجاعت بس لکه دین لول نو خوندي کې خور پکې پکار نه نه بس دا چې کوم دې اوس په موږ دې لچ کوم دې دا ډش کې اډش اوټ کو کنه دې کې دې لمون دا وایټ سوس جوړو دې کې موږ دا دود واچول الایچی واچول دې کې کوم دې موږ چینی واچول او هلکا وند کې او کې ولا لګ معمولی ټیسټ دې تور کې کنه دې خوشبو او ټیسټ فیرنی وی یا هر یو شی تاسو لګ معمولی دې ټیسټ ورکو تاسو ډش پډیر خسته راځي د سره موږ څوک وسره چې کوم دې کنه کسٹرد اډ کوي څوک وسره کسٹرد نه اډ کوي د سره موږ کسٹرد زک اډ کوچ ته د فلیور او د دې لوک او د دې ټیسټ ډیر زبردست راشي ها ها صحیح او شجان سره تاسو دا یو بل خبر وکړو د چیکن نګټس کنه جی جی دا نګټس زګ داس د سم په کور کې جوړ کړل ټیک شو کنه دا چې کوم فروزن وی هغه پر نه زما په خیال
کیمشوی وی جو شو اه بالکل کرشډ شانتی وی کنه غا چیکن او زګورم لګم تاسو سلایسز غوندې راغستی دي ا مونږ سلایس ز کرا واغسته کنه چې مونږ خپل وی ورته خو چې لکه د کشن اغه وی اغه شامی کباب ټایپ کیم وی ټیک شو ټیک شو بالکل اغه د سی ډبل غوندې کرا خوای چیکن لګ غټ را پیسلی ولې دې د پاره چې اغه چیکن پله نه ک تاسو دغه کوي کنه اغه سره اغه دغه وی لکه غټ ماشين باندې کوم دي دا پاغي کې بیا جوړي کنه نو په دې وجه اغي د پاغي خلق غټ والی کټینګ هم غټ ماشين کې او کټینګ هم لکه غټ تاسو پیسونه والی کنه غټ پیسونه ټیک شو اغه چې بیا سټیم دا تاسو کې دغه والو ګوري بهر والا کنه دی چې کوم دا اغه ستي تاسو ته اغي باره کې لکه مونږ چې کوم خپل حساب سره الون دې من چې مونږ کوم دا بریډ سکرام زلګو دادی دوه درې پر دې مرینیشن کو دا بلک ډیر خپل اغټ والی خي ټیک شو خو نه کتا سو دینه بل غټ چیکن بیا والی کنه هغه ای بدن اکثر تاسو ګوري کنه دنه نو معمولی هغه کې وایټ وایټ راځي ټیک شو ا دې د پاره چې هغه فل نه پخېږي بیا کله چې دا تاسو دې ډیپ ورواچو ډیپ فرای چې کوم یو تاسو شیش جوړوي کوشش بدا کوي چې هغه بالکل سلایس وي یا بالکل کوشش کوي چې هغه بالکل هلکا غونته کې والی ولې دا بر نه پخې خو دن نډیر په مشکل سره بیا پخې ولې کور کې لیمټ پته نه کنه د ګیس په باره کې نو ځکه ټیک شو ټیک شو دا نګټس ډېر فیورټ ډیش ده ماشومانو ډېر پاپولر دی او کنه چې را ماته نګټس او لانچ د پاره چې دی ماشومان خامخا غواړي چې موږ نګټس پکار دي خو بس داسې نګټس بیا کړ په خپل کور کې ډوډۍ تاسو په لاس جوړ شنه دا خو ډېر ابو دور په هلتیر وی بالکل ځکه اوس کته سو غوري نو فروزن نګټس هم لایږي فروزن نګټس بالکل مارکیټ کې تاسو ورشه راغی تاسو ته دکان کې سوپر کمپنی دا فروزن او فودز وی نو تاسو ته غیږه کوم دی کنه په تیار پک کې درکې تاسو بالکل نو یو باقي باندې ورزم ډېر زیات تیر شوی ورزم تیر شوی بل دا چې یو سو پیسز وی ار دومره ایکسپنسیو وی ډېر ایکسپنسیو او ماغه اماونت کې تاسو چیکن راوړې او د سې کور کې ټرای کین نو هغه نه کافی روزه تاسو مطلب یوز کولې شي او بل دا چې د فروزن آیټم چې دي کنه د هیلت لپاره اسپیشلی د ماشومان او هیلت لپاره که تاسو ریګولر بیسز باندې ورکوي بالکل خنه دي بالکل لا خو کله کله ټیک شو چرته غم داسې مجبوري ټایپ چې تاسو ته فرش چیز ملاوی کی نا گوری فرش خور سمجھا کئی بلکل تاسو فروٹ جی کم دے کنا پا فرش کی دی یو دری ورزی کی سالور ورزی کی دی دا غیا غشان تی خوند نوی خو تاسو آقا فرش فروٹو خورن دا غیا خوند ما غشان تی خو دا اندوانه دا مانولا تاسو ٹرائی کئی خو کل اندوانه کنا چی بلکل فرش اندوانه وی خو کل خوشبوی خو کل ٹیسٹ وی اگر تاسو لگا فریز کئی کنا مطلب گھنٹا فریز کئی یا شان تی او غیا پاس تاسو آقا خوری بلکل ایس کریم ٹیسٹ ور کئی او دا بالکل واور شي او واور ډیر غته مزه کوي غته سو کوي خامخه ایو کولر دې مونږ سره بالکل هلو السلام علیکم وعلیکم السلام سو خبرې کوي د کم زینا زیبا خبرې کوم د سوال څنګه تاسو خیر دې تاسو مې بالکل ټیک ټاک نن موسم څنګه دی نن موسم نن بیا ګرم دی نن بیا ګرمي ده ها نو تاسو وایئ چې بس روزانه باران کیږي شاہجہاں سے بم راول ہے کنا شاہجہاں سے خوش رانو دے بغیر ہو کی نا ہاں زیفہ سے آتا بدرزو کا خیر سن سخو والدم دل جوڑ کو کنا ہاں کنا شاہ یار شاہجہاں سے تو سارے کارو کملا زیفہ سے وہ ہاں جی ہاں جی پلین جوڑو کی خیر خا دل زوز لگا ٹھیک دا ہاں بدرا کی سوال کی کے وکالم دے یوم جا کر والا گو ٹھیک چھو ٹھیک چھو انشاءاللہ ڈیرا میرا بڑی تھینک یو سو مچ یو جان مننا اسا شاہجہاں سے جی زین جو خبدائی تاسو مولا یو دغرا کے کنا ریسیپی لیست راکه مای کته سو چې موږ له یو ټریټ راکې نه نه ټریټ خو بار راکې راکمه ریسیپی لیست راکې کنه او اور ریسیپی مایند کې اوساته چې دا به سواد کې کومه سیم به کې نو هغه په خاړه باندې وي نو بیا موږ خپل پروډکشن ټیم له ورکو چې به دا موږ ارینج کړو ټول سواد ته پیاوږي لرو ولې نه ان شاء الله ا کومه ته سیریسلی ما درنه نو سواد رالو بیا و بالکل صحیح نو لکه تاسو په خیر مې شاه جان سه موږ سره انتزي او بو بهږي اغه تاسو په خیال سره تاسو دغه تجربه سره ایکسپیرینس سره البته څه خوند کوي
یره تاسو خبره سید یو خو چې یو یخ موسم ته یخ ځای لزین کوشش خو زموږ دی جره تاسو څنګه فش خبره کړی وکنه نو که گریل را سره نی او تبخې بزن سره والی پوښوي ٹھیک شو تاسو د باغه باندې کوم دی کنه خپل هغه ټیسټ کوم دی غلطه کې خامخا کوم دی خو تاسو ته ان شاء الله فش نه لاو نور سره مطلب یو درې سره خو خای کنه فش نه لاو چې تاسو خو خای کنه لکه زموږ خو چاینیز خو خوي کنه ام سمندر پکړه چاینیز ها زمون خو چاینیز خو خي کستا سو چې کوم دی کنه سبل سو خو خي مثال مو سمندر پکړه اسه ها نو ولی سمندر پکړه غواره خبر کوم شاجي اسه جی زمون اوس کمانه ته پوسټ کی کنه ها مزور بیبی زما استا سو جو شان یس نو وی چې کړای وی ها کړای یس چاولی وی صحیح ده لکه مانور زی هغه منګیرا د کوي کنه هغه ته ته یره مانور په پکار دی ٹھیک شو کنه دا شانت ماتری مته څوک را لخصه خسته کوکینګ کین زو ولا وره تاسو خبره سي لکه ما هو تاسو زه کوی کنه سس تاسو خو خي کنه زمون باغه جوړ کو نه ګور زو په کلرګي پیدا کوم ټیک شو کنه صحیح باربیکیو مې سه مزه کوي او باربیکیو جوړ کو کنه لکه پوره د شانتي وخت در سره خان بچو شي وي او یو پیند شپ ګوت راسي پیسې کوم یو سیلی خي وي بالکل نو بس الله تعالی صبر راکې نو یو کار دې مړو اوکي هالو هالو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه تاسو بالکل ٹھیک ٹھاک تاسو بالکل ٹھیک ٹھاک ننم سپخ کړي سپلانم کړي په خولو نن دې ځان له بریاني په حق بس په ون نه جوړم واو کومه بریاني چکن والا چکن والا بریاني مې ځان نن په حق مې کې پټه ولګي ها نور وایې مې نه کوم خو تاسو ځوال مې نه کوم خو تاسو نه راځي کوم جماعت نه تاره شاز ان شاء الله کې خیری کنه راوړم دوی ته پکې او هم هم تراله تاره شاسو اثر کې مصرفيات ډیر شي کنه چې څومره د اختر روزي جوړتيږي مصرفيات هم سره زیاتيږي دغه مصرف او که یو بل خبر مې کله چې چې په خون کنه تور کې چې چې کني ورواتم کنه دا دا وخت جوش نه اخلي دا د پټه شته زه کوم کار کوم دې لگا فاشما نو کیا فاشما واپس کې راشه کنه چې په نغري او خپل دا به مانو ته پټه کې چې ته کله ولاړ انتظار کې جوش نه اخلي بالکل او دا دا انتظار کیږي انتظار صحیح دا انتظار کیږي جوش نه لږه خو ما ته بار ته ریو ورسې د بار وته واپس رالم کنه چې په نغري او فلم دا هرې باندې شوی او ډېر لري ته موزه کړه شاجي اسف خو ها بس اجازه دې بس ضرور اخرې وو چې مو سره به تیر وای بس پلان جوړو کړ خیر به ته وایو ها صحیح ده کی یا بلکره کوم جماعت مانور تاسو له سپیشل وی کی پخې کم خج ډیره مننه ډیره مننه ان شاء الله ضرور تاره شاسا بہت بہت شکریہ ډیره مننه ډیره مهرباني تمہ خلوص سره تاسو انویټیشن راکوي د پاره ډیره مهرباني ها جی ها نو ډیر ټایم کې کوم ده کنه دا بریک ټایم د پروډوسر سره د خج ښا نو ټوشل ټوکړه او دې هغه څنګه چې نګر تیاری کی بہرحال مانور شاجان سه وو تاسو به کوم دې کنه مکه پروگرام ټاکل کی حضرت تاسو نه چکه دلته اجازه لمه او دغه د پوره کومه څه غلطی شي چې زما په وړاندې ورس او بریک نه بس به خیر مانور ان شاجان سه تاسو چکه دې کنه ملاقات کی ما را کی اجازه ته او زه مو چته لازم پروگرام چې کوم زموږ روان دي یو بریک ترته ویلکم بیک ونس اگین یو ځل بیا تاسو ته هر کلی وایو په برکت رمضان کې او نن موږ تاسو د پاره جوړو لګیا یو چکن نګټس او آی نه علاوه شاهي ټوکړه چکن نګټس ریسیپی خو چې د شاهجهان سره ډیټیل سره تاسو ته اویل چې څنګه کول دي سس کوانټیټی اند سس انګریډینټس بٹ شاهي ټوکړه شاهجهان سره زغورم چې لکشن ریپیټ کوي ویورز لپاره شاهي ټوکړه څنګه چې ما تاسو ته وی کنه دا تاسو بریډ بووالی سلایس بریډ چې کوم دي هغه به تاسو چې کوم دي کټ کوي په درمیان سره تر چې تاسو دا کټ کوي کوشش دا وکړئ چې سیډونه ولا کټ کوي ولې چې تاسو دې ته سیډونه کټ نه کوي کنه نو هغه چې تاسو کله فرای کوي اوبه بالکل بلیک راځي سیډونه به بلیک کیږي نو ځکه تاسو کوشش کوي هغه د پاره چې کوم دي سیډونه دا هغه چې کوم دي تاسو کټ کوي او هغه نه پس تاسو بریډ درمیان سره تاسو چې کوم سلایس بریډ وي کنه هغه به تاسو کټ کوي بیا به هغه نه پس تاسو د سیو کوي چې دا به تیل به ګرم کوي لکه معمولی غونده کې تاسو په کې چې کوم دي بریډ ورواچوي او هلکا معمولی غونده کې تاسو به براون کوي چې کله دا تاسو براون کوي تاسو به یو سیټ دا په پلیټ کې کې دی او تاسو به چې کوم دي هغه د پاره شیره جوړه کوي لکه غونده کې به اوبو والی ورسره به تاسو چینی والی اب تاسو چې کوم دي هغه کې لګ معمولی ګرم کړئ چې تاسو ګرم کړئ شیره به دې تیار شي بیا به تاسو هغه یو سیټ تکې دا صرف زموږ یو درې سټپ باندې چې کوم دې شاهي ټوکړي جوړي او دا ډېر زبردست ټیسټ تاسو به ان شاء الله دې ټرای کړئ بیا به نه پس تاسو یو فریپان کې تاسو پی والی هغه سره هلکا اوبو ټچ کړئ ټیک شو او هغه کې تاسو کچینی تاسو وایي چې لګ موږ زیات استعمالو لګ معمولی غونډه کې خوګوالی د پاره لګای کې تاسو چینی کیوڑا الایچی
اور بادام اور پستہ دا بتا سوئی کے والی آرام آرام تر بتا تاسو مکس کئ دا تاسو کله دی کی مکس کئ نه پستہ سو سره کا سوک چکم دی کی کسٹرڈ استعمالی سو کوئی چنه مون ود اؤٹ کسٹرڈ نو تاسو پکې اوچ پے ما چولې شي غیدا پارا ای سره برا ټینګ شي ک تاسو چنه مون کسٹرڈ استعمال تاسو بل لګون تکي یو دو ټیبل سپون کسٹرڈ والی اني فلیور اني فلیور تاسو والی تاسو صرف دی ټیسټ پارا تاسو چکم دی تاسو برا ک مون ونیلا اغسته تاسو چکم دی سٹرابری ما اغسته شي تاسو مینګو ما اغسته تاسو هر فلیور اغسته شي ټیک شو بیا باغې نه پستا اوس چکم دی کنه دا اغه پے اغستو اپیو کې تاسو الایچی اور بادام وغیرہ هر څه تاسو واغسته ټیک شو تاسو که زیات وي تاسو زیات والی که تاسو سره کور کې فیملی زیات وي که تاسو سره کم وي تاسو تقریبا یو پاو پے مغسته شي ور سره هلکا چې کوم دی یو ټیبل سپون تاسو اوچ پے مغسته شي ور سره چې کوم دی یو ټیبل سپون تاسو کسٹرډ مغسته شي ټیک شو تاسو چې کله پے جوش تراشي ای کې به تاسو بادام هر سا چولی چینی وغیرہ تاسو وای کې هلکا غونته کې چې کوم دی آرام آرام سره دغه واجی کسٹرډ کسٹرډ بوچ اب بالکل گاڑه شي چې گاڑه شي هغه بیا تاسو راولې چې کوم تاسو بریډ چې کوم دی سیټ ته خو کنه هغه تاسو ڈش کے پریزنٹیشن کئی ٹھیک شو او دا پاسا او پہ آرام آرام سره چکم دے کنه دا کوم میرینیشن مونږ تیار کو دا او پہ دا پاسا واچو اوس بیا دې سره مونږ یو بل ایکسٹرا دا غره وړه دا جیلی وړه دا جیلی مونږ دې سره اسی پریزنٹیشن دا پارا اچو کدا چاړو وی چر مونږ دا واچو ام ټیک دا کچا سوک نه وړه ټیسټ پور سره خرازی دا شاید او اصل کې دې ټیسټ پوجه چکم دے کنه دا جیلی دا تاسو اسیم چکم دے خو وی تاسو یو سویټ ڈش کم یو جوړوي کنه هغه سره خامخ تاسو جیلی فلیور تاسو ایڈ کولې شي صحیح اور جلی مستاسو مرضی چې ار یو فلیور تاسو یوز کولای شئ او کوم فلیور تاسو استعمالولې شي صحیح اچھا یو بل تپوس ماکول تاسو نګټ سوالې سره چې څنګه ما وخت وې لې چې پیرنټس کوشش دا کوي اسپیشلی مدرز چې خپل ماشومان لنچ کې نګټس ورکړي نو دا نګټس کوم یعنی دا میرینیټ کو نو فریزر کې لکه فیو ډیز لپاره او تاسو ته کوم دې ته چې کوم دې دا څنګه ار یو شش تاسو ولګوي چیکن خو چې دا د چیکن وی یا کوم یو اټم وی تاسو چې هغه فریز کوي تاسو هفته هفته تاسو سره پراته وی چې کله وور کې کې دی کنه الا که تاسو لاندې کې غدي افریج کې کله بجلی زی کله راځي هغه سره تاسو اټم چې کوم یم تاسو کې اب خرابې برا فروزن کې تاسو کې دی هغه تاسو ټول میرینیشن ورکي بریډ کرام ولا ورکي هر یو شش تاسو هغه ته ورکي اینه پس تاسو پیکټ شاپر والی هغه کې چې کوم دی پلیټ کې دی او شاپر کې چې کوم دی هغه نه تاسو یا ریپینګ رول چا کروي دا پلاستیک والا هغه ته نه توکي او تاسو فریج کې خوده شي ایزیلی صحیح نو دا لکه میرینیشن هر سنه بعد لکه تاسو بیا کې دی بریډ کرام ورته لګوي دا تاسو فریج کې دی که تاسو تقریبا 10 دن 20 دن تاسو یې خو اس مسله نشته کارڈ چې دی هغه ریډی دی ان کیس تاسو نه سم ایشو وی کوانټیټی اف انګریډینټس نو هغه تاسو راشي نو ډاون کې چکن نگٹس اجزا چکن آدھا کلو مسٹرڈ پیسٹ ایک چائے کا چمچ نمک حسب ذائقہ کالی مرچ پاؤڈر آدھا چائے کا چمچ چلی سوس ایک چائے کا چمچ سویا سوس ایک چائے کا چمچ پیسی ہوئی ہری مرچ ایک چائے کا چمچ میدا آدھا کپ انڈا ایک عدد آلو چپس کے لیے بریڈ کرمز حسب ضرورت آئل تلنے کے لیے ترکیب چکن کاٹ کر نمک کالی مرچ پاؤڈر چلی سوس مسٹرڈ پیسٹ سویا سوس پیسی ہری مرچ میدا لگا کر 20 منٹ کے لیے رکھ دیں اب میرینیٹڈ چکن کو انڈا پھر بریڈ کرمز لگا کر گرم آئل میں گولڈن براؤن کریں آخر میں ڈش آؤٹ کریں اور فرینچ فرائز کے ساتھ سرو کریں شاہی ٹکڑے اجزا ڈبل روٹی سلائس 4 عدد دودھ 1 کلو چینی 1 کپ سبز الائچی 8 عدد خشک دودھ 1 کپ گھی 1 کپ بادام 10 عدد کسٹرڈ آدھا کپ اور کیوڑا حسب ضرورت ترکیب ایک بڑے فرائی پین میں گھی گرم کر کے ٹوسٹ تل لیں جب لال ہو جائے تو نکال کر رکھ لیں پھر فرائی پین کا سارا گھی نکال کر دودھ ڈال دیں اور جب جوش آ جائے تو چینی الائچی کیوڑا اور کسٹرڈ ڈال کر گاڑھا کریں اب سرونگ ڈش میں ٹوسٹ رکھ دیں اور گاڑھا دودھ ڈال دیں اوپر سے بادام سے گارنش کر کے پیش کریں ویلکم بیک ونس اگین امید لرم چې تاسو به ریسیپی کارت غور سره کتلی وی او چې څه انګریډینټس څه کوانټیټو هغه تاسو ځان سره نوٹ کړی وی نو دا ډیشز موږ نن جوړ کړی دی یو د چکن ناګټس اینڈ بل د شاهی ټوکړه آی هوپ چې دا تاسو ضرور خوښ شوی وی رمضان کې زه همیشه وایم چې بنده آؤٹ آف آئیډیاز وی چې څه افطار دپاره جوړ کړو کم ډیشز راوړو کم نوې داسې ډیشز ایڈ کړو چې کم سره ټول فیملی والا خوشحاله شي نو آی هوپ چې دا هغه ریسیپیز به چې کم تاسو خپل افطار مینیو کې ایڈ کولے شے
شاهجهان سر دینه علاوه سر ټیپس وغیرہ بر کول غواړي اصل کې زه خپل وی ورسته وې ما له یو کمنټس کې دا خبر راغلی یاره موږ سبزیانی والو او هغه چې کوم دی بیا لک روزی په تیری شي یا چې کوم دی هغه چې کوم بالکل اوچ شي تاسو کوشش دا وکړئ کنه که تاسو دنیا وی تاسو سره هری مرچ وی تاسو سره چې کوم دی نور د سبزیانی وی پالک وی یا د کوم دی سبزیانی وی لکه شنی سبزیانی وی چې هر یو وی لکه پیاز خو تاسو بهر پرېږي دی هغه نه خرابېږي آلو تاسو بهر پرېږي نو خرابېږي ټیک شو تاسو دا شنی سبزیانو د لپاره کوشش دا وکړئ تاسو دې معنی چې کوم دی لا خو چې یو ځای کې پروت وي تاسو هغه سایډ بدلوي که سایډ نه بدلوي تاسو یو اخبار والی اخبار کې چې کوم دی دا ټول سبزیانی فولډ کړئ او تاسو نارمل ټمپریچر باندې خپل فریج کې یا یو سیټ تکی دی یو خدای چې دا شنی سبزیانی که زیات تر فریج کې پرتی وي امم خرابېږي او چې بهر وي امم خرابېږي تاسو کوشش دا وکړئ چې اخبار والی اخبار کې دا بند کړئ او تاسو فریج کې نارمل ټمپریچر باندې یو سیټ تکی دی نو تاسو سبزیانی بچ ک مثال په تور یو دوه ورځې بستا سو پیل کړئ دا بستا چې کوم دی 3-4 دن 5 دن آرام سره ایزیلی تیری بالکل اچھا شاہ جہاں سے تاسو سبزیانو خبر او کنز ما مائنڈ کرا لو یو اوگا اوگا چی دا لیسن یعنی چکن زیات تر سنم چ ریسیپیز دے کہ اوگے استعمال ډیر زیات کی کنا جی جی بالکل نو اوگا چی دا ما ٹرائی کړو ما مطلب سپینا کړو ام جسے می فریج کے کے خا لیکن اغا خراب شو فنگس ہوندے ورتو شو نو دا اوگا سٹور کولو سر اصل کې اوګه تاسو د څه وکي کنه اوګه تاسو خبره صحیح ده اوګه چې بهر می اغه کې چې کوم دی خامخه اغه بلیک بلیک لګي کنه اغه سره او چې لګ معمولی اغه سره لګي نو بیا مکمل اغه خرابې تاسو کوشش دا وکي چې اوګه والی یا سپینه کوي تاسو چې اوګه سمره سپینول شي سپینه کوي ولی اوګه زمونږ په صحت د پاره یو بلیک پریشر نارمل زمونږ هر کھانے کې کوي استعمالي کی کنه زمونږ بلیک پریشر بالکل نارمل وي دویم خبردار ده اوګه تاسو والی د شیشې یو بوتل ځان سره کیږي د ډکن والا اوګه تاسو چې کوم دی دا چې کله والی د تاسو اوبو کې سات کې دی اغه نه پس داتا صحیح نه راوالی او جوسر معنی گرینڈ کوي تچ تاسو سره جوسر کې گرینڈ شي کنه او تاسو شیشې بوتل کې کېږي دی داس تاسو یک هفته یا 10-15 دن سمره چې تاسو کور کې استعمالي یو چمچ اچھا وي دو چمچ او اغه وګ بس تاسو ډو خرابېږي نه او تاسو یو هفته د پاره لګاتار افریج کې پرته وي صحیح تھینک یو سو مچ شاہ جہاں سر تھینک یو دومره انفارمیټیو مشورو د پاره دومره انفارمیټیو ټیپس د پاره امید لرم چې تاسو به نن والا پروگرام ضرور خوښ شي وي زموږ ریسیپیز به تاسو ضرور خوښ شي وي اغه نه علاوه که پروگرام کې اډ کول غواړئ نو د پاره تاسو اینی ټایم موږ ته کال اینڈ واتس اپ کول شي سبا به ان شاء الله دوباره ملاوي ګو وذ سم نیو ډیشز تر هغه پورې مالا شاه جہاں سر لا پوره ټیم لا اجازه راکې دعاګانو کې یاد ساتي الله پامه